د ننګرهار ولایت د هسکې مینې سیمې ته راغلي یو. ګلکوم سالارزی صاحب نیم ساعت وشو که نه؟ تقریبا نیم ساعت کېږي چې موږ را روان یو، تر اوسه لا رسېدلي نه یو. دغه بند ته مو ځان راورسو، دغلته تاسې ګورئ چې کارګر په کار اخته دي. بند څومره ورځې کېږي یا څومره وخت کېږي چې کار پرې روان دی؟ بند خو غالبا دا زموږ 4 یا 5 ورځ د دې که خیال هم کړی تاسو چې د سړک باندې خوټ ته کېوځئ، همدې د دې سیلاب د همدې سیلاب هغه پوله موړی دی که نه. دغه بند سره به څومره ځمکې خړوبه شي، حاصلخیزه به شي؟ دې بند سره د هماغه اولني سروې په اساس باندې 2000 جریبه ځمکه لاندې. اوس وخت کې تاسې دغه خپل پټي یا د حاصلات په څه شي اوبه کوئ؟ دا اوس وخت کې پیله اوبه له کومه کوئ؟ اوبه د ټیولونو اخلو، دا ځمکې پې اوبه کوي، 2-3 ټیولونه اوبه هم په پیسو اخلئ؟ او په پیسو اخلو. ټول ځوانان ټول بیکاره دي. که دا بند جوړ شو خو زموږ خپل دغه وطن کې به کار پیدا شي، بس تاسو بوف. سلامونه، وخت مو بخیر قدرمنو لیدونکو. هیله مند یم چې تاسو ټول به رک روغ یاستئ. قدرمنو لیدونکو، د ننګرهار ولایت د هسکې مینې سیمې ته راغلي یو. په دغه سیمه کې د دوه کمره په نوم یو بند جوړیږي. دغه بند د دغې لپاره جوړیږي چې د سیلابونو مخه ونیول شي. په دغه بند کې د اوبو ظرفیت تقریبا 8 لکه متر مکعبه دی او ترڅنګ یې 600 هکټاره ځمکه خړوبوي. موږ هم ورځو، لارې لږ څه ګډې وډې دي، موټر نه ورځي. موږ هم همداسې ورځو پیاده په دغه خوړ کې. دا خوړ هم د هغه بند اوبه دغه خوړ کې هم راځي چې لاندې د سیلابونو لپاره ډېر زیانونه رسولي دي کلي ته، ترڅنګ یې ځمکو ته، پټیو ته او کورونو ته. نو د همدې په موخه باندې هلته یو بند جوړیږي د دوه کمره په نوم. موږ هم ورځو دغه بند ته. تاسې هم راسره د خپرونې تر پای شیبو پورې ملتیا وکړئ. قدرمنو لیدونکو، د هسکې مینې بند ته روان یو او لارم تقریبا ګلکوم سالارزی صاحب نیم ساعت وشو که نه؟ تقریبا نیم ساعت کېږي چې موږ را روان یو، تر اوسه لا رسېدلي نه یو. البته پیاده مزل نیم ساعت دا چې څومره به لار به پاتې دا به خپله دا د کلیوال نه به پوښتنه وکړو. ښه کلیواله، څومره لاره پاتې ده خیره؟ تقریبا 20-25 دقیقې لاره به نوره وي چې تر بنده ورسېږو. ښه، دا راته ووایه، دا بند ستاسو کلی خو ډېر لرې ولاندې و، ستاسو کلي ته څومره ګټور تمامېدی شي که جوړ شي چېرته؟ زمونږ کلي ته به ګټور به دې تمام سي، یو خو به دلته دا ساحه ورسره سرسبزه سي، دلته به فصلونه سي، لاندې به کلي دي، کورونه نسته ده، شاید دلته خلک کوچ وکړي، خپله سرمایه ګزاري هم دلته وکړي، دې له وجې نه خپل دغه عاید لاسته راوړي. ښه، ویل کېږي چې دا تقریبا 600 هکټاره ځمکه خړوبوي. نو آیا ستاسې دغه فصلونو ته چې ستاسو کلي ډېر لاندې پراته دي، دغه 600 هکټاره ځمکه کې ستاسې ځمکه هم کیدای شي شامله اوسي که نه؟ او شامله ده، بالکل ولې شامله ده، او کېدلی شي د دې نه شاید ډېر هم استفاده وشي. 600 نه ډېره ځمکه هم شاید خړوبه شي. دا خو ډېر ښه اقدام ده چې دغلته دا کار شروع ده او موږ خلک ډېر خوشحاله یو. تقریبا نیم کار پر روان دی. درنو لیدونکو، هلته به ورشو بند کې نورې خبرې به هلته کوو، له نور دوستان به هم هلته وي. کار پر روان دی، په دغه بند باندې نیم جوړ شوی دی او نور هم د حکومت له لورې هڅې روانې دي تر څو دا بند ژر تر ژره فعاله شي. قدرمنو لیدونکو، بیا هم ستړي مه شئ، اخر هم راورسېدلو د هسکې مینې دغه بند ته. دا د اوبو بند دی قدرمنو لیدونکو چې تقریبا 600 هکټاره ځمکه به خړوبه کړي. په دغه سیمه کې چې نږدې کومې ځمکې دي، زراعتي ځمکې، هغې ځمکو دپاره دا بند ډېر ګټور دی. اوس کار پرې روان دی. همدا شېبه مونږ تقریبا 1.5 له 2 ساعته مزل وکړو. په دغه لاره باندې د غرونو منځ کې راغلو، ډېر په سخته باندې پیاده راغلو. دغه بند ته مو ځان راورسو. دغلته تاسې ګورئ چې کارګر په کار اخته دي، بند جوړوي، د بند جوړولو چارې روانې دي. دا چې څومره وخت به ونیسي او څومره ګټور به تمام شي او څومره اوبه به ذخیره کړي دلته، دا به دغه کارکوونکو سره، انجینرانو سره خبرې اترې ولرو. تاسې راځئ تر پای شېبو راسره ملتیا وکړئ.
قدرمنو لیدونکو دغلته راغلو غواړم چې دغه انجینرانو سره هم خبرې اترې ولرو دغه حاجي صاحب چې مو تر څنګ ولاړ دی غواړم پیل له دوی سره وکړو. السلام علیکم حاجي صاحب ستړی مه شئ. ډېره مننه ژوندی اوسئ. مخ دې لږ کامرې ته واړوه چې لیدونکي دې هم وپېژني. څنګه یې حاجي صاحب؟ کارونه ښه دي؟ ډېره مننه ژوندی اوسئ. بند څومره ورځې کېږي یا څومره وخت کېږي چې کار پرې روان دی؟ بند خو غالبا دا زموږ 4 یا 5 ورځ ده چې کار پرې روان دی. 2 میاشتې او 6 ورځې وشوې. ولې دا اقدام وخته نه نیول کېده چې دا بند جوړ شي؟ دا خو دلته د قومي شخړې وې لګې. موږ هلته یو پلوي بولۍ په نوم باندې یو بند و، موږ هغه شروع کړو چې هغې اوبه هم لرو دي او خو هغه باندې هغه د قومي لږ لانجه غوندې پیدا شو، هغه په ځای پاتې شو. دې نه مخکې موږ هلته یو ملیګي په نوم باندې یو بند دی، موږ هغه جوړ کړ. نو هغې پسې بس دې ته راووښتو. په روسه کال هغه تکمیل شو، سږ کال په ده شروع کړو. هغه جوړ شو. هغه جوړ شوی. دا بند څومره ګټور تمامېدی شي د سیمې لپاره؟ دې کې خو ډېرې ګټې دي. یوه ګټه خو پکې دا ده چې دلته اوبه ذخیره شي. دا سیلابونه دي ښکته دا پټي وړي، کورونه وړي. یو خو د سیلابونو مخه ونیول شوه. دویم پکې دا راغله چې دلته دا اوبه ذخیره شي، لږې لږې به ځي. دې لاندې دلته للمي ځمکې دي، تقریبا 2000 جریبه ځمکه ده. د للمي یا 600 هکټاره راځي. دغه ځمکه د دې لاندې اوبه اخلي. اوس دستي للمي کرل شوي چې دا خدای پاک ذخیره کې لږې لږې اوبه به ځي، نو هغه به الله پاک شنه کړی وه. دویمه دا چې دلته موږ په دې کې اوبه ذخیره کوو چې دا لاندې نمونه او زیمونه دا د اوبو سطحه ډېره ټیټه شوې. د دې په خاطر چې دا هلته اوبه ذخیره شي، د اوبو سطحه پوره شي. ښکته دا کویان او کاریزونه او دغه مشکل ټول ورسره ده پکې. د څومره اوبو د ذخیرې ظرفیت لري دغه بند؟ دا بند خو چې انجینر صاحبان تېرې ورځې راغلي وو، هغو محاسبه وکړه او د دې پیپ لیول یې وکړ. نو ویل چې 8 لکه متره مکعب اوبه دې کې ذخیره کېږي. 8 لکه متر مکعب. دا به څومره وخت کې دا بند تکمیل شي؟ نو موږ ته خو ویلي وو چې دا انجینر صاحبانو د دغې نه چې موږ لږ چون د پیسو نه لږ کمزوري یو. زموږ خو د خیره بنسټ کار دی، ابوبکر صدیق مسجد په نوم باندې یا اوکوپا په نوم باندې موږ دا وایسته دا کار شروع کړی. د پیسو د مشکل سره کله کله مخ کېږو. که پیسې موږ سره ډېرې شي، زموږ مزدوران ډېر شي، انشاءالله زر به وشي. خو کېږي نو که کار دی روان دی نو داسې تخمینا موږ ته خو 9 میاشتې وښودلې وې، خو کېږي انشاءالله. څو کسان دلته په کار بوخت دي؟ اوس داسې خو 20 نفر موږ 20 نفر په کار بوخت دي. بیا دوی ته تنخواه یا روزمزد څوک ورکوي؟ دا روزمزد موږ هماغه ابوبکر صدیق مسجد په نوم باندې په خیره بنسټ دی، د حاجي صاحب د خوا نه جوړ شوی دی. هغې نه موږ ته پیسې راځي د اوکوپا په نوم باندې. بیا دلته راځي دې مزدورانو ته توزیع کېږي، کله سیمټ او کله څه کله څه. د چندې یو روپۍ هلته چنده کې جمع کېږي او هغه موږ ته راځي. کوم شخصي داسې مرسته دولت د خوا نه کوي، مؤسسې د خوا نه موږ سره نه ده شوې. دغه د کلي خلک څومره راضي دي، څومره خوشحاله دي دغه بند جوړېدو نه؟ کلي خو انشاءالله ټول خوشحاله دي او ټول ډېر زیات موږ سره څو وارې راځي، دلته همکاري کوي. دا خلک په خپله مشرونه هم کوي. دغه مزدوران خواران چې لګېدي دوم هره 11مه ورځ دوم فی سبیل الله کار کوي، مفت کار کوي. خان 10 ورځې مزد اخلي، 1 ورځ نه اخلي. دا یوه. دویمه دا چې موږ روزانه انجینر صاحب آصف او انجینر صاحب پرویز د دې نظارت کوي. هغه 2 انجینران دي، هغو راځي د دې روزانه نظارت کوي. په هفته کې یوه راځي، په جمعه کې راځي، مخکې وروسته. خو مطلب ښه په دغې باندې روان دی. مخکې دا دیوال لږ 21 متره و، بیا وروسته چې دور راغله دغه وشو، بیا 23 متره ته اوچتوالی دی، 18 متره او 20 سانتي پلنوالی دی. تاسو نه ډېره مننه. تل کامیاب اوسئ. موږ به نور ملګرو سره هم خبرې اترې ولرو. ډېره مننه. تاسو نه مننه. خیر اوسئ. لیدونکو دغه د بند سر د بند سر ته راورسېدلو دغه ورونه انجینر صاحبان یا دغه کاریګر چې تاسې ګورئ په کار اخته دي. غواړم دوی سره هم خبرې اترې ولرم. السلام علیکم وروره، ښه یې جوړې؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. تاسو ښه راغلاست وایم. ډېره مو شي مننه. په خیر اړې. عزتمن شکر ودان. د کوم ځای؟ همدغه سیمې که نه د بل زه ځای؟ د همدې سیمې ما وم. ښه. د هدیه پرز کې م کورونه د همدې ځای یم. څومره وخت کېږي په دغه بند کې په کار اخته یې؟ یاره کم از کم 3 میاشتې مو شي. 3 میاشتې کار کېږي چې کار 3 میاشتې. کوي. مزد ښه پیدا کېږي؟ شکر دی الحمدلله. بس دغه خپل کلي او خپل ولس او خپل هېواد ته سړی کار کوي، که هغې کې مزد نه وي نو د خوشحالۍ احساس وي. بس بیخي ځکه چې یو ټیکټ او 2 مزې که نه، هم مزدوري هم د ورځ دپاره خیر او هم ګټه که نه. د دې دومره ګټه ده موږ ته چې تاوان نه بچ کېږو، ګټه ډېره زیاته ده. او بیګي ته 300 روپۍ بچوي ته حلاله مزدوري. بالکل. شکر الحمدلله. دا نو چې
تر څو یا مزدور ته په هغه وخت کې مزدور کې تر څو چې د تندي خوله نه وي وچه شوي نو تا چې ویل بېګایي ته 300 روپۍ مزدور یعنې بس په خپل وخت سره ده بیخي بس سره هېڅ مشکل نشته پکې که نه بیخي هغه دي نغدي دي که نه د ګټو یادونه وکړه چې ګټې هم لري دغه ګټې موږ ته ووایه ګټې خو یې ډېرې زیاتې دي که نه که تاسو وګورئ تاسو په دې لار باندې راغلی د دې که خیال هم کړی تاسو چې دې سړک باندې خوټ ته کېوځئ همدې د دې سیلاب د همدې سیلاب هغه پوله موړی دی که نه بیا د هغې نه پورته چې تاسو په دې تنګه باندې راغلئ دلته ډېر پټي هغه کړي خراب کړي دي د دغه پټیو نه دا تخریب هم بچ کېږي هر څه ډېر بل چې دا ذخیره چې دلته زموږ ډېرې شاړې ځمکې دي چې دا ورسره آبادېږي موږ ته ډېرې زیاتې ګټې دي بالکل یوازې تاسې مخکې حاجي صاحب سره مو خبرې وکړې وایي 100 کسه کار کوي دلته یوازې تاسو 100 کسه هستئ که نه نور خلک هم راځي تاسو سره مرسته کوي کارونه کوي موږ سره خو مرستې لکه مطلب د ولس خلک دلته دا زموږ کار وګوري احساس ورسره پیدا شي بس هغه ورځ باندې چې راغلي نو بس بیا کار را سره کاندي لکه دایمي مزدوران چې زموږ دلته دي همدا 100 کسه دي 100 کسه مزدوران یو نور چې بس نور عام خلک رئیس ولس خلک دا زموږ کار وګوري دا احساس وګوري چې دې سره زموږ څومره وطن خړوبه کوي څومره موږ ته ګټې دي نو بس بیا دلته موږ سره کار شروع کړي هغه ورځ ټوله کار وکړي بیا لاړ شو بالکل موږ به د دغه بند نه کله چې کته کېدلو لاندې هغه پټیو والا سره بزګرانو سره د قانون سره هم خبرې اترې ولرو هغوی نه به هم پوښتنه وکړو چې څه احساس لري آیا تاسې دا لاندې څوک چې دهقانان د ځمکې لري د هغوی نه خبرې هستئ چې څومره خوشحاله دي څه احساس لري دغه بند په جوړېدو کې یعنې خوشحالي خو یې دومره ده که نه چې دا اوس زره سات د دغه باران نه مخکې دغه لر کوم پټي چې و دا همداسې بې اوبو کرل شوي که نه غنم یې په وچو خاورو کې اچولي وو که چېرته دا بند جوړ شي او الله دې کامیاب کړي الله دې دغه ورځ دپاره د خیر ذریعه وګرځوي نو دلته به دا خلک شولې کوي یعنې زموږ غوندې ډېر خلک به دلته شولې کوي دا اوس غنم یې په وچو هغه باندې کرلي خو چې کله دا بند جوړ شي او دا کاسه ډکه شي او د دې بند دغه نو بیا به نه دی دلته به شولې کوي شولې خو موږ او تاسو ټول په ځنو چې مطلب په 2 او 3 ورځ باندې اوبه خور غواړي که نه همداسې ډن به نو بیا به دو شولې کوي نو موږ ته ډېرې زیاتې ګټې دي الله دې په خیر او خوشحالۍ سره ورسوي او تاسو نه هم ډېره مننه چې زموږ پوښتنه مو وکړه اوس دغه ځمکې چې لاندې دي څو فصله حاصل ورکوي او که چېرته دا بند جوړ شي څو فصله به ورکوي دا چې اوس دی موږ 2 فصله کرو که نه مطلب اوس جوار او غنم د جوار وخت کې جوار کرو اوس وخت کې غنم کرو هم غنم هم داسې وخت دی چې پسرلی چې وچو خاورو کې غنم واچي که نه هغه موږ ورته للمي ځمکې یو دلته للمي ځمکې موږ سره شته دی مطلب دغه د باران دپاره چې الله رحم وکړي هغه باران دپاره هغه کوو که چېرته دا بند جوړ شي نو هغه للمي ځمکې به زموږ اوی شي اوی موږ دې ته یو چې مطلب اوبه ولري اوبه به ولري او روزانه بس بیا به ورسره شولې کرو همداسې باټینګر به کرو اوس باټینګر چې دي ډېر اوبه خور غواړي اوس هغلته موږ دا نشو کرلی که چېرته دا بند جوړ شي موږ به شولې کرو بل شولې ما څو ځلې تکرار هم کړې مطلب دا شولې اوبه ډېر غواړي که نه ځکه ډېر تکرار کې مې باټینګر به کرو همداسې نور سبزیجات به کرو زموږ ډېره سبزیانې ورسره وشي ډېره ترې هغه فصلونه به زموږ وشي تل کامیاب اوسئ ډېره مننه چې دا احساس لرئ او خپل هېواد ته خدمت کوئ خوشحاله اوسئ راتګ نه ډېره زیاته مننه چې په دې خړو غرو کې او په دې ځای کې تاسو زموږ پوښتنه وکړه ډېره زیاته مننه موږ سره هغه الفاظ نشته چې موږ ستاسو شکریه په ادا کړو بس موږ سره هغه الفاظ نشته دی چې موږ تاسو نه مننه وکړو ستاسو د احساس چې ګورو نو دا خو دومره مزل نه و د دې 2 چنده مزل به موږ کوو تاسو خواته او په اخره کې مو په ټولو افغانانو ورونو باندې دا غږ دی چې د دغه بند دپاره موږ ډېرو زیاتو مرستو ته اړتیا لرو دومره زیاتو مرستو ته که چېرته 1 روپۍ تر د 100 روپو پورې دو موږ سره کومک وکړه نو دغه بند به زموږ په خیر سره سر ته ورسېږي او موږ به ډېر مخکې هغه پوه شو زموږ به ډېر موږ ته به ډېرې ګټې هغه شي او بیا بله یادونه هم کړه چې دغه کوم ورونه چې دي کېدای شي دو داسې وایي چې صرف دو موږ نه غوښتنه کړه دغه بند کې دغه مزدوران دا موږ چې کوم یو موږ 11 ورځ بعد دغه بند دپاره فی سبیل الله کار کړو دا زموږ خپل شخصي هغه دی که نه نور خو تا خپله دا کار هم وکړو چې مطلب موږ یو تیږه پکې اضافه کېښودی شو دا زموږ د خپل بدن هغه د صدقه ده دا موږ پکې کړو انشاءالله نو ټولو افغانانو ورونو باندې هم دا غږ دی که په خارج کې که په داخل کې په ټولو شتمنو ورونو چې موږ سره په دې بند کې ډېر کومک وکړئ او موږ سره تر شا ودرېږئ چې دا ستاسو کومکونه دي دا ستاسو همکاري ده مننه خپل هېواد پې آباد او په خپل هېواد په آباد ډېره مننه السلام علیکم ورحمت قدرمنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ ښه راغلاست درته وایم دا د هسکې مینې 2 کمره بند دی چې دغلته جوړیږي او ځینو ملګرو سره مو خبرې اترې وشولې اوس راغلو غواړو چې دغه بند مسؤل انجینر صاحب سره خبرې اترې وکړو السلام علیکم انجینر صاحب جوړ په خیر وعلیکم السلام د هر څه نه مخکې تاسو ته ښه راغلاست یو ډېره مننه چې زموږ پوښتنه مو وکړه
په هسک کې په ننګرهار کې د سیلابي اوبو د ذخیره کولو کاري مسؤلین په کار ساحه کې زه مسؤل یم. ښه دا څومره اوبو د ذخیرې وړتیا لري دغه بند چې تاسو په چارې روانې کړي دي او کار پرې روان دی؟ لومړی خو به زه دغه پروګرام تشریح کړم. موږ په افغانستان کې په 3 ولایتونو کې د سیلابي اوبو په ذخیره کولو کې کار کوو. په ننګرهار کې زموږ دا تقریبا 40 غټ بند دی. لوی او واړه موږ 43 بندونه جوړ کړي دي او په دې کې 2 قسمه بندونه موږ لرو. یو یې کانکریټي دي د سپاخه بندونه او یو چې د خاورین بندونه دي. خو ټول موږ همدغه سیلابي اوبه څنګه دي ذخیره کړي دي. بیا په هغې کې غټ بنده دی. دا نو د هسک مینې ولسوالۍ د 2 کمر ساحه ده. دلته موږ سره د ایکوپا په نامه باندې یوه خیره انجو ده. په تخنیکي برخه کې دوی موږ سره همکاري کوي. اولې سروې په اساس باندې چې دوی دا سروې کړی دی ډیزاین کړی دی نو هغې کې دي کې 4 لکه متر مکعب اوبو ذخیره کول ظرفیت لرو ده. بیا دویم وار هغوی راله او دا ساحه تاسو خپله ولیده چې ډېره پراخه جغرافیه لري او ناونه هم ډېر لري. ابګیره ساحه زیاته ده. نو یو بله سروې وکړه خو هغې نتیجې موږ سره اوسه پورې نه شریکه کړې. په هغې کې د دې ارتفاع لوړه کړه. مخکې 20 متره وه او اوس یې تقریبا 28 متره او 20 سانتي ته رسېدلې ده. نو ممکن دا د اوبو ظرفیت هم ډېر شي ورسره یا به 7 لکه شي یا به 8 لکه شي یا به 10 لکه شي. نو دا اوسه پورې دقیقه نه ده خو اولنۍ سروې په اساس باندې چې و دا 4 لکه متر مکعب اوبو ظرفیت لرو ده. بله دغه بند سره به څومره ځمکې خړوبه شي حاصلخیزه به شي؟ دې بند سره د هماغه اولنۍ سروې په اساس باندې 2000 جریبه ځمکه لاندې خړوبوي تقریبا 2000 جریبه ځمکه. نورې ګټې څه دي؟ نورې ګټې خو دا دي چې دغه دې سره موږ تقریبا دا چې 20 متره لوړېده یا مثلا 23 متر 400 دا لوړ شي. دا 15 متره به دا دې کې موږ اوبه د دې نه نوځي. دا 15 متره باید د ځمکې د اوبو د سطحې راجګېدو دپاره یعنې چینې به ورسره تاندې شي کویانو سطحه به ورسره جګه شي او د اوبو سطحه ورسره جګېږي عمومیاتو کې. څو کسان تاسو سره کار کوونکي دي او تصمیم شته چې دا کار کوونکي زیات شي؟ ولې نه موږ خو مارته وایو چې دا خو زموږ دغه مالي بخش کې چې موږ ملاتړ کوي دا په ټول بهر میشتې ورونه دي خصوصا په جرمني کې افغان کلتوري ټولنه چې هغلته یو مسجد دی د ابوبکر صدیق مسجد په نام باندې په هغې کې زموږ هماغه چندې راټولېږي په خارج ټول او هغوی بیا دلته موږ ته رالیږي د یوکوفا د لارې بیا دلته موږ مصرفوو. بس تل کامیابه اوسئ. یو خوشحاله اوسېږي. د بند ابعاد به هم درته ووایم دغه بند چې دی د دې عرض چې دی تقریبا د 14 متر او 40 سانتي دي. ما ته ویل چې اولنۍ سروې په اساس باندې دا 20 متره ارتفاع او اوس ممکن ارتفاع چې دا لوړه شوه تقریبا 28 متره او 20 سانتي ته رسیږي. او موږ سره اوس فعلا دپاره چې دی 20 کسه کارګر کار کوي زما په شمول باندې او که بیا څو دغه موږ سره ډېر شي مدرک او ځکه کسانو ته خو زموږ ضرورت دی. تاسو خپله ګورئ دا یو ډېر دروند کار دی نو ممکن 40-50 ته ورسوو. بس تل کامیابه اوسئ په دې هیله چې کارکوونکي هم زیات شي او دغه بند چارې هم زر تر زره پای ته ورسېږي. ډېره مننه. کامیابه اوسئ. خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ. دا هغه ځمکې دي چې د هسک مینې د بند د جوړېدو په تمه دي او دغه کلیوال هم همدې ته لیواله دي او همدې په تمه دي چې دغه د هسک مینې کوم بند چې دا جوړ شي او دا ځمکه ټوله دغه بند سره خړوبېدی شي. نو دغه حاجي صاحب چې دغه کلي کې دهقان دی بزګر دی غواړم دوی سره خبرې اترې ولرو. السلام علیکم حاجي صاحب. ستړی مه شئ. وعلیکم السلام. ستړي مه شئ وروره تاسو په خیر راغلی هرکلی درته وایو ژوند هم غواړو. ډېره مننه. ژوندی اوسې. حاجي صاحب د هسک مینې بند جوړېږي او اوازې روانې دي څومره ګټور تمامېدی شي ستاسې دغه حاصلاتو لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله ډېر موږ دپاره ګټور تمامېږي انشاءالله. زموږ دغه وطن چې کوم دی دا اوچوبه دی نه کوم داسې غره اوبه لري نه بند لري. دا کوز په زینو کلي مشهور دی. دا شهباز خیلو کلی دی. داسې مخامخ پیوې کنډو دی. دا ډېره اوچوبه منطقه ده. نو داسې کې مینې اوبو ته دغو ته موږ ډېر لیواله یو. زموږ بزګران ټول ماشاءالله خوشحالېږي دغه ته. زموږ دغه ځمکې دي تاسو ګورئ حاصلات فصل ټول ډېر تږی دی اوس وخت کې هغه د فعلا زموږ بند او دغه نشته. دا چې جوړ شي موږ دهقانان ډېر ورسره خوښ یو خوشحاله یو. ډېر تاوان نه به بچ شو ځکه چې موږ د ټویلو او دغو نه ډیزل هم تاسو ته ښه معلومات دی 80 روپۍ لیتر دی. موږ هغه اخلو دغه ځمکې پرې اوبه کوو.
زموږ دهقانان نور داسې کوم دغه هم نشته دیاړیانې مزدوریان هم دغه ولس هېواد کې نشته ټول خلک غریب دي نو موږ تاسو ته دغه ته لیوالتیا لرو که دا موږ سره هم چون حکومت کومه همکاري او دغه وکړي دا بند موږ ته جوړ شي ډېر به خوښ شي حاجي صاحب دغه بند څومره ځمکې ته اوبه رسوي او څومره ځمکه خړوبوي ستاسو په نظر دغه بند تر تاسې را رسیږي انشاءالله دې ځای پورې چې زیات اوبه شي په سرلي وخت کې را رسیږي او دغه وخت کې هماغه نږدې خواوشا ساحې منطقو ته ګټور دي دا چې کله زیاتې شي تر 2 ولسوالۍ 3 ته ګټور تمامېږي 1200 اندازه دومره 600 هکټاره 200 هکټاره ځمکه ده تر دغې نه رانیولې غازي امان الله خان ښارګوټي نه داسې د نروب و هسکه مینې مربوط د هلکانو کتراغی دی سراچې پورې وتلی دی نو ډېره زیاته منطقه ده دا ټول هم دې نه بړو او امرو میرانو اوس وخت کې تاسې دغه خپل پټي یا د حاصلات په څه شي اوبه کوئ دا اوس وخت کې اوبه له کومه کوئ اوبه د ټیویلونو اخلو دا ځمکې پې اوبه کوي 2-3 ټیویلونه اوبه هم په پیسو اخلئ او په پیسو اخلو که چېرته بند جوړ شي نو بیا پیسو ته اړتیا نشته دی اوبه به خپله راځي انشاءالله دا به خپله راځي او خپله به خړوبه کېږي او د غره اوبه به موږ ته به ګټورې تمام شي بس الله تعالی دې رحم وکړي ډېره مننه حاجي صاحب همچنان تاسو نه مننه چې زموږ ته زیار راورسېد زموږ د غږ چارواکو ته ورسېد ډېره همچنان السلام علیکم قدرمنو لیدونکو یو څه نور دوستان هم ناست دي غواړم دوی سره هم خبرې اترې وکړم دغه حاجي صاحب دی د دغه کلي یو سپین ږیری یا مخور شخصیت دوی سره هم خبرې کوي حاجي صاحب سلام علیکم بخیر صحت دې ښه دی کریر دی چی حاجي صاحب بس دا پیازو کې خشاوه کو بوزله خشاوه کو بل حاجي صاحب سره مو هم خبرې وکړلې دغه د هسکې مینې دغه بند په اړه که دغه بند جوړ شي تاسو ته څومره ګټه ورته موږ ته زخته ډېره ګټه ده موږ ته دومره ګټه ده چې دا ټول وطن ورسره خړوبه کېږي جوړېږي ورسره آبادېږي ورسره ټول ځوانان ټول بیکاره دي که دا بند جوړ شو خو زموږ خپل دغه وطن کې به کار پیدا شي بس تاسو هېڅ مشکل نور نشته دی چې بند جوړ شو موږ ته ټول آبادي شوه که نه وطن ټول خړوبه شو دغه کاریزونه هر څه ورسره وي کېږي دا اوس وخت کې تاسې ستونزې د اوبو کومې ستونزې چې موږ ټول د ټیول نه استفاده کوو دا اوس هم د غنمانو ټول په ټیولو اوبه کړي دي دومره پیسې لاړلې دي ګېټ ته پیدا وي ټیول له پیدا وي بیرته بیا دومره ګټه کوي حاصلات ولې نه کوي نو څه شی وکړو خو همدا غنم چې اوس اخلو خو وروسته به چې وروسته اخلو خو اوس به په بیه والو که همدا غنم چې اوس اوبه شو او جوړ شو همدا آبادي ده ورسره که نه بالکل او چې که چېرته بند جوړ شي نو چې بند جوړ شو دا ټیولونه څه کاریزونه ورسره وي کېږي هر څه ورسره آبادېږي دا ځوانان به ټول په کار بوخت شي دلته دا غریبانان وګوره ټول څه به خوش دي د کورونو کې په کال کې څو فصله تاسې ورکوئ دغه موږ 2 فصله 3 فصله ورکوو چې دا اوبه پیدا شي 4 فصله هم ورکوي دا ځمکې قدرمنو لیدونکو د هسکې مینې د بزګرانو او اوسیدونکو خبرې مو هم واورېدلې چې دغه بند ته ډېر لیواله دي تر څو دغه بند ژر تر ژره جوړ شي چارې پرې روانې وې تاسو په تصویر کې ولیدل د کارکوونکو د مسؤلینو انجینرانو خبرې مو هم واورېدلې په دې هیله چې دغه بند ژر تر ژره جوړ شي او زموږ هېوادوال وکولی شي دغه بند نه ګټه واخلي او دغه کومه حاصلخیزه ځمکه چې ده دا خړوبه شي زموږ خپرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي تر بیا مو په لوی او څښتن تعالی سپارم الله تعالی مو مل شه